Assalamu alaikum. Zamung nanane lecture de lecture number 115 and this is about bond order part number 3. Bananani lecture ke bamunga da explain ku چې bond order وایستا او د مختلف قسم molecules د پاره bamunga bond order چې هغه څنګه معلومو. نننې چې کوم lecture دی او بیا پدې کې چې کوم topic مونږه explain کو bond order that is زیات important دی especially د هغه ماشومانو د پاره یا د هغه students د پاره چې کوم د MDCAT د پاره preparation کوي یا د chemistry هر یو ټیسټ چې دی پای کې د bond order چې دی that is زیات important topic دی او پدې باندې بلا شی MCQs چې هغه راځي. اوس بعض students چې دی هغه په اسانه باندې یعنی مطلب چې کوم simple molecules دي چې پای کې conjugation نه په هغه کې resonance نه نو هغه مالیکول کې بانډ آرډر چې دی هغه ډیر په اسانۍ باندې معلومیږي سمپل فارموله ده هغه فارموله یا سمپل اکویشن دی په هغه اکویشن باندې مونږ ډایرکټ چې دی هغه فایند اوټ کولای شو چې په دې مالیکول کې بانډ آرډر چې دی هغه صحیح خو مسله چې دا هغه د ریزونیټینګ سټرکچر لپاره ده چې لیټ سپوز مونږ لا په MCQ کې یو ریزونیټینګ سټرکچر راکړي او هغه ریزونیټینګ سټرکچر کې وي بانډ آرډر چې دی هغه معلوم کړي نو بانډ آرډر په ریزونیټینګ سټرکچر کې به څنګه معلومو نو په دې نننی ټاپک کې په بانډ آرډر کې د سمپل مالیکولز د لپاره به هم داس د کو چې سمپل مالیکولز کې بانډ آرډر څنګه آئیډنټیفای کیږي خو د دې سره سره پر ریزونیټینګ سټرکچرز کې یاد چې مطلب هغه مالیکولز چې په کوم کې ریزوننس کیږي او یو ریزونیټینګ سټرکچر موږ لا راکې وي په دې کې بانډ آرډر معلوم کړي نو په هغه کې به څنګه معلومو نو لیکچر صحیح طریقې سره وګورئ بانډ آرډر چې هغه د دوه مالیکولز د لپاره زده کوي د سمپل مالیکولز د لپاره هم چې په کوم کې ریزوننس نه کیږي او د هغه molecules لپاره هم چې کوم resonating structures نمبر 115 کې با مونږ دا خبره هم زده کوو یا دا یو ټریک به هم زده کوو چې په resonating structure کې به bond order مونږه څنګه معلومو the bond order definition دا دی the number of bonds in a molecule is 1/2 of the difference of the number of electrons in bonding molecular orbitals and number of electrons in anti-bonding molecular orbitals. Definition मुताबिक bond order दासे दे चिक्कला मुंगा number of electrons in anti-bonding molecular orbitals मतलब दा चिप anti-bonding molecular orbitals की सुमरहम electron दी दा minus को the number of electrons in bonding molecular orbitals bonding molecular orbitals की सुमरहम electron दी आगे ने minus को the the difference ने चिक्कम value राशि هغه ویلیو بیا مونږ په 2 باندې ډیوایډ کړو د دې دوانو نه چې کوم ریزلټ راشي یعنی مطلب ریزلټنٹ ویلیو چې کوم راشي هغه ویلیو چې دا هغه ته به ویل کېږي بانډ آرډر او هغه ویلیو به مونږ ته خیدا شوکۍ بدا چې په دغه گیون مولیکول کې څومره نمبر اف بانډز چې دي هغه پاسیبل دي بانډ آرډر د لپاره میتھمیټیکل فارم داسې دی bond order is equal to 1/2 into number of electrons in bonding molecular orbitals minus number of electrons in anti-bonding molecular orbitals. या दाता सो shortcut form की लिखले शे bond order is equal to 1/2 into NB. the NB ना मतलब दे number of electrons in bonding molecular orbitals minus NA और दलता दे NA ना मतलब दारे number of electrons in anti-bonding molecular orbitals. اوس په دې دا دوه اکویشن تاسو استعمالولای شئ ځکه دا یو شی دا لږ لانګ فارم دی او دا بالکل شارټ فارم دی مطلب سمپل داسې تاسو لیکلی شئ اوس په دې اکویشن باندې مونږه په مالیکول کې چې څومره هم سمپل مالیکولز دي چې پای کې ریزوننس نه کیږي پای کې کنجوګیشن چې دی هغه پاسیبل نه ځکه کنجوګیشن او ریزوننس دا ټول چې دا موږ ایکسپلین کړی دی هغه لیکچر بیا صحیح طریقه باندې وګورئ چې کوم قسمه مالیکولز کې ریزوننس کیږي یا کنجوګیشن کیږي او کوم قسمه مالیکول کې ریزوننس یا کنجوګیشن چې هغه پاسیبل نه دی خو په دې اکویشن باندې موږ دا معلومولای شو چې په یو مالیکول کې بانډ آرډر څه دی او بیا بانډ آرډر چې کوم یعنی مطلب د دې اکویشن نه چې کوم ویلیو راشي هغه ویلیو موږ ته دا شو کوي چې په دغه گیون مولیکول کې څومره نمبر اف بانډز پاسیبل دي په لیکچر نمبر 115 کې چې کوم سپیشل ټریک دی یا سپیشل پوینټ دی نو هغه دا دی چې بانډ آرډر فار ریزونیټینګ سټرکچرز په ریزونیټینګ سټرکچر کې به مونږ بانډ آرډر چې دی هغه څنګه کیلکولیټ کوو نو د دې لپاره سمپل اکویشن یاد ساتئ بانډ آرډر فار any resonating structure equal to 1 plus pi divided by sigma
دلته د پای نه مطلب دا دی چې په دغه مالیکیول کې پای بانډز څومره دي او دا به ډیوایډ کو په چا باندې په سیګما بانډز باندې چې په دغه ریزونیټینګ سټرکچر کې سیګما بانډ څومره دي نو د دې ایکویشن نه د دې نه چې کوم ویلیو راشي د هغه ویلیو به موږ ته دا شو کوي چې په دې ریزونیټینګ سټرکچر کې څومره نمبر اف بانډز چې دي یا پاسبل دي یا د دغه ریزونیټینګ سټرکچر لپاره بانډ آرډر سره نو د ریزونیټینګ سټرکچر لپاره بانډ آرډر په دې ایکویشن باندې یا په دې فارموله باندې په اسانه باندې تاسو معلومولی شئ چې په دې کې به په دغه ریزونیټینګ سټرکچر کې به څومره نمبر اف بانډز وي یا د دې لپاره به بانډ آرډر چې دی هغه صحیح